شریعت کنه جمعه. Weil ich als Botschafter für die Völkerverständigung werben will. Ursprünglich war der 39-Jährige mit 4 Freunden gestartet, doch die stiegen schon in Afghanistan vom Sattel. Sein Ziel hat Nadir noch nicht erreicht. Von London aus soll seine Tour bis nach New York gehen. Immer in seiner Heimat aufmerksam machen. Und dafür hat er eine sehr ungewöhnliche und auch anstrengende Art und Weise gefunden. Er fährt nämlich mit dem Fahrrad, ganz allein und auf eigene Faust. Seit Monaten ist der Extremsportler schon unterwegs und hat damit in jedem Land, das er durchquert, großes Interesse auf seiner Seite. Jetzt ist er in Deutschland angekommen. Es ist seine erste Reise überhaupt und das größte Abenteuer seines Lebens. Nadir Nangarhari, 35-jähriger Zahnarzt aus Afghanistan, hat 8000 Kilometer in den Beinen, als er in Berlin ankommt. Afghanistan war die letzten 20 Jahre in Vergessenheit geraten. Ich will der Welt sagen, dass wir Afghanen mit allen Ländern in Frieden leben wollen. Diese Botschaft will ich den Vereinten Nationen in Amerika bringen. Vor 4,5 Monaten war Nadir Nangarhari aufgebrochen mit einem Geleitbrief des afghanischen Präsidenten Hamid Karzai im Gepäck. Zu Hause zurück ließ er seine Frau und 6 Kinder. Ganz allein durchquerte er Afghanistan, radelte durch den Iran, die Türkei und Osteuropa bis nach Deutschland. Egal ob im Iran, der Türkei, Jugoslawien, Bulgarien, Ungarn, Österreich, Tschechien oder Deutschland, die Menschen waren alle sehr freundlich zu mir. Ich hatte überall wunderschöne Erlebnisse und ich war selbst auch so begeistert, weil ich das Gefühl hatte, dass die Menschen uns Afghanen wirklich respektieren. Nadir Nangarhari gehört zum Olympiakader der afghanischen Radsportler. Seine Tour bestreitet er zum Teil aus eigenen Mitteln und mit Hilfe der afghanischen Botschaften, bei denen er Station macht. Auch in Berlin bekommt er einen herzlichen Empfang. Der Botschafter möchte alles über Nangarharis Reise wissen. Doch die Radtour erregt nicht nur bei Nangarharis Landsleuten Aufsehen. Überall schreiben die Zeitungen darüber, wie er sich durchschleppt. Unterwegs übernachtet er meist im Wald oder in Parks. Die Verständigung geht oft nur mit Händen und Füßen. Auch die Orientierung in fremden Städten ist schwierig. Und in der Türkei wirft ihn ein Unfall für eine Woche aus dem Rennen. Ich bin froh, dass ich Deutschland erreicht habe. Wir Afghanen haben wirklich eine ganz besondere Beziehung zu Deutschland. Ich kann sehen, was die Deutschen alles geschaffen haben. Und sie haben nach dem Zweiten Weltkrieg ja auch alles wieder aufbauen müssen. Wir hoffen natürlich auch, dass Deutschland uns jetzt dabei hilft, unser Land wieder aufzubauen. Unterstützung wünscht sich Nadir Nangarhari für Afghanistan und für seinen Traum. Nach seiner Rückkehr möchte er in seiner Heimat eine Klinik für Waisen eröffnen. Jugend. On Thursday, the German capital welcomed a wayward traveler with yet another message for the world. Nadir Nangarhari is a dentist from Afghanistan, and to raise awareness for his country, he put aside his drills to pedal the highways of Asia and Europe. Destination, the United Nations in New York. It's the first time he's been abroad, and no doubt his greatest adventure ever. Nadir Nangarhari, a 35-year-old dentist from Afghanistan, had to put 8,000 kilometers behind him before he reached Berlin. People had forgotten about Afghanistan in the last 20 years. I just want to say that we Afghans want to live in peace with the world. I want to bring this message to the United Nations in America. Nangarhari started on his journey 4.5 months ago, carrying a letter from Afghan President Hamid Karzai. Nangarhari's wife and 6 children stayed at home. Alone, he cycled clear across Afghanistan, then on through Iran, Turkey and Eastern Europe on his way to Germany. Wherever I went, Iran, Turkey, Yugoslavia, Bulgaria, Hungary, Austria, the Czech Republic or Germany, people were very friendly. I've had some wonderful experiences, and I'm heartened because I feel that people have respect for us Afghans. Nangarhari is a member of the Afghan Olympic cycling team. He's financed the journey with his own money and the help of several Afghan embassies. In Berlin, he received a warm welcome.
the ambassador wanted to know everything about his trip. Nangarhari's cycle journey has attracted public attention, and not just among his fellow Afghans. Sometimes he had to spend the night in the woods or in parks, and often he had to communicate with his hands. It was also difficult to find his way through unfamiliar cities. In Turkey, for example, a traffic accident set him back a whole week. I'm glad I reached Germany. We Afghans feel a special affinity with the Germans. I can see everything the Germans have achieved. They too had to rebuild things after the Second World War. And of course, we hope that Germany will help us rebuild our country. Nangarhari is hoping for support for Afghanistan and for himself. That's because he has another dream left to fulfill. Upon his return to Afghanistan, he wants to open a clinic for Afghan orphans. But that too is a way down the road. سرحدی قواو بنسټ د امیر شیر علی خان د سلطنت په دوره کې کې خدل شو در امیر عبدالرحمن خان په دوره کې د درې زره تنو په کمیت خپل سرحدی دندې سرته رسولي او په 1301 هجري شمسي کال کې د کورنیو چارو وزارت په چوکاټ کې د امنیت د نظارت په نوم ونمول شو د تلویزیون محترمو لیدونکو ګرانو هیوادوالو دا د افغان نړیوال بایسکل چلوونکی د هیواد تکړه ورزشکار ډاکټر نادر شاه ننګرهاری چې دغه ځوان ورزشکار وکولی شول د یو کال او شپږو ورځو کې د افغانستان د زرغلي ولس غږ او د افغان او د افغانستان د ولسمشر ښاغلي حامد کرزي د سولې او دوستۍ پیغامونه د نړۍ څوارلسو هیوادونو ته چې د دې جملې څخه بلغاریا، یوګوسلاویا، هنګري، اوتریش، چک، جرمني، هالنډ، بلجیم، فرانسه، امریکا او بالاخره ملګرو ملتونو ته د بایسکل په ذریعه ورساوه. دغه تکړه ورزشکار د افغانستان ملي بیرغ په نیویار کې راپانده کړ او دا دی اوس د نور په وړاندې تیریږي. داسې حال کې چې په خپل بایسکل د افغانستان ملي بیرغ ځړولی دی، د لور په وړاندې تیریږي او په لور کې د افغانستان د انتقالي اسلامي دولت د رهبری هیئت غړو ته د احترام مراسم پر ځای کوي. د افغانستان د ملي اولمپیک د کمیټې لخوا ډاکټر میا نادر شاه ننګرهاری ته د بایسکل ځغلولو د قهرمانۍ ډیپلوم ورکړل شو. ډاکټر میا نادر شاه ننګرهاری د رادیو تلویزیون له خبریال سره د مرکې په ترڅ کې ویل د 1301 هجري شمسي کال د ثور په لومړۍ نیټه مې د بایسکل ځغلولو نړیواله لوبه پیل کړه او څوارلس هیوادونو ته مې د بایسکل په واسطه سفر وکړ او هلته مې د افغانستان د سولې پیغام یوړ او سکل د ثور په شپږمه نیټه بیرته بریالی ننګرهار ته راستون شوم. اوس راته د افغانستان د ملي اولمپیک د کمیټې لخوا د بایسکل ځغلولو د قهرمانۍ ډیپلوم راکړل شو چې دا د ځان لپاره لوی ویاړ ګڼم. پیام صلح بر چرخ بایسکل از کابل به لندن رسیده و حالا روانه نیویورک است. نادر شاه ننګرهاری یک جا با پسرش در ترکیه سوار بایسکل شدند، قاره اروپا را پیمودند و تا ساختمان سرویس جهانی بی بی سی هم خود را رساندند. سلامونه، لندن کې د بی بی سی پښتو تلویزیون ویني زه سنا صاحب. له هغه افغان پلار او زوی سره غږیږو چې د افغانانو د سولې پیغام پر بایسکل د نړۍ هیوادونو ته رسوي. ستړي مشي د سولې لپاره هڅې ډیری وخت د میزونو تر شا د سیاستوالو په ګډون او د بهرنیانو په ملاتړ کیږي، خو یو افغان پلار له زوی سره یوه بله لار ورته کتلې، پر بایسکلونو د اروپا پر وچه ګرځي چې نړیوالو ته ووایي افغانستان سولې ته اړ دی. کریم حیدری نور حال لري. د سولې پیغام د بایسکل په ښکرو کې له کابل روان لندن ته رسېدلی او اوس نیویارک ته ځي. نادر شاه ننګرهاری د خپل زوی سره ملګری شو،
دوالو په ترکیه کې پر باسکلونو پخې واړولې او د اروپا پر وچه یې مزل وکړ. مونږ دغه غږ اوچت کړی دی چې مونږ افغانان په دې جګړو کې ډېر ځپل شوي یاستو او نور د جګړې تحمل نه لرو او مونږ سوله غواړو، په سوله کې ژوند غواړو. د افغانستان نه چې دغه شه ترکیه، بلغاریا، یوګوسلاویا، هنګري، اتریش، چک، جرمنی، ډنمارک، هالند، بلجیم، فرانسه او لندن ته ورسېدلو. نادر شاه په 2003 کال کې هم پر دې لار په خپل بایسکل دا سفر کړی، خو دا ځل یې خپل اوولس کلن زوی فیروز خان هم ورسره ملګری کړ. د فیروز خان لپاره دا سفر هیښوونکی و. کله چې په لاره کې به ما مهاجرین لیدل چې دا بیچارهګان چا به ډوډۍ نه درلودله، واړه واړه ماشومان، څلور میاشتنی، پنځه میاشتنی، دوی بیچارهګان به د مور په غېږ کې وو. دا ماته ډېر زړه دردونکی و، بلکې خو داسې و چې مونږ د افغانستان لپاره سوله غوښتله. خو کله چې نورو هیوادو ته راغلو، ترکیه او بلغاریا او سربیا او هنګري کې هم دا نور د عراق او سوریې مهاجرینو لیدل، نو بیا مونږ ته نه د افغانستان لپاره، نه د خپل د غم تغیر کو، د ټولې نړۍ لپاره کوم هیوادونو کې جنگ دی د هغوی لپاره. د نادرشاه او فیروز خان د سفر لګښت د افغان حکومت چارواکو په غاړه اخیستی او اروپایي هیوادونو ته یې د ویزې اسانتیاوې ورته هم برابرې کړې. کار ازیا بسیار با ارزش است. یک حرکت مدنی دوی د کار دا طریقه د ستاینې وړ ده. یو مدنی او سپورتي حرکت ده. دوه کسه راغلي او ډېره اوږده لارې وهلې چې نړۍ ته وښي افغانستان اوس هم ستونزې لري او نورې پاملرنې او امن ته اړتیا لري. دا ځل به د ملګرو ملتونو سازمان ته ولاړ شي او عمومي منشي ته به یې ووایي چې افغانستان ته ډېره پاملرنه وکړي. دا معلومه نه ده چې د نادرشاه ننګرهاري هڅې به د افغانستان پر سوله څومره اغېز وکړي، خو که دا اراده پراخ شي دا هیله کیدای شي چې امن او اوسینه به د افغانستان او سیمې په برخه شي. افغانستان کې خلک سوله غواړي. د دې سولې لپاره هر څوک تر خپل وسه هڅه کوي. حکومت خپل کار کوي، پوځ خپل کار کوي او نړیواله ټولنه خپلې هڅې کوي. خو بایسکل ځغلوونکی نادر شاه وایي چې تر ټولو لوی مسؤلیت د ولس په غاړه دی. نادر شاه او زوی یې له ډېرو هیوادونو وروسته اوس واشنګټن ته رسېدلي او ایوب خاورینې کیسه داسې بیانوي. نادر شاه او زوی یې فیروز خان په اتلسو اروپایي هیوادونو ګرځېدلی دي. اوس د متحده ایالاتو په ښارونو کې ګرځي. په هر ښار کې تود هرکلی شوی دی، خو په واشنګټن ډي سي کې هرکلی یوه ځانګړتیا لرله، ځکه چې کوربه د افغانستان او پاکستان دپاره د متحده ایالاتو ځانګړی استازی ریک اولسن په خپله یو مسلکي بایسکل ځغلوونکی دی. د افغانستان د سولی دغو سفیرانو ته د واشنگتن چکر ورکړ. د خپلې رخصتۍ په ورځ ورسره شو او د دې ښار د بایسکل ځلوونکو په ځانګړو لارو وګرځول او د زړه خولۍ ورسره وکړل. فکر کوم دوی ډیر مهم کار کوي چې د امریکا ولس د افغانستان یو بل تصویر وړاندې کوي چې له هغه انځور څخه ډیر متفاوت دی چې خلک یې په روزمره ډول یا کله کله په رسنیو کې ویني. د افغانستان د سولې سفیرانو وغوښتل چې د کانګرس په شاوخوا کې وګرځي او چارواکو ته د افغانستان غږ ور ورسوي. زه هم ورسره سوم، خو ډیر ژر پوه سوم چې باید بایسکل ولرم. یو بایسکل می د ورځې دپاره په کرایه راواخیست. ورسره سوم، ما شل کاله بعد په بایسکل پښه واړوله، خو د دوی دی کور ودان وي چې سوکه سوکه تلل. د ښار په تاریخي ځایونو می وګرځول، د خلکو پوښتنو ته یې ځوابونه ورکړل. د افغان بچی بم بارود نه غواړي، د افغان بچی قلم غواړي، کتابچه غواړي، خونځی غواړي، شفاخانه غواړي او په سوله کې ژوند غواړي او خپل هویت په سوله کې په دنیا کې غواړي. فیروز خان ځوان دی. لدمې وپوښتل چې کوم هیواد یې ډیر خوښ سوی دی.
خو جواب یې تر خپل عمر ډیر پوخ راکړ. په دې هیوادو کې ما ډیر پرمختګ ولیده، نو زه هم په دې هیله یم چې یوه ورځ زموږ ګران هیواد افغانستان هم داسې پرمختګ وکړي، نړۍ مو د یو جنګ ځپلي هیواد په توګه ونه پیژني، د یو سوله ییز هیواد په توګه مو وپیژني، او خپل هویت، هغه کوم هویت چې موږ بایللی، هغه هویت بیرته باید موږ راژوندی کړو. د سولې دپاره بایسکل ځغلوونکی پلار او زوی یې له واشنګټن ډي سي څخه نیویارک ته ځي، او هلته به د ملګرو ملتونو عمومي دفتر ته د افغانانو د سولې غوښتنلیک وسپاري. ایوب خاورین، د امریکا غږ، واشنګټن. یک مرد افغان با پسرش در یک سفر دور دنیا با بایسکل توانستند پس از 8 ماه خود را به امریکا برسانند. این دو ورزشکار افغان سفرشان را از ترکیه آغاز کردند و پس از سپری کردن 11 کشور اروپایی به امریکا رسیدند. آنان به تلویزیون یک میگویند این سفر را به هدف رساندن صدای صلح‌خواهانه مردم افغانستان به جهانیان آغاز کردند. پس از 8 ماه تلاش و رکاب زدن، اینک توانستن خود را همراه با پرچم سرنگ کشور به یک گوشه دیگر از دنیا، یعنی به امریکا برسانند. این پدر و پسر 8 ماه پیش سفرشان را با بایسکل از کشور ترکیه آغاز کردند و در جریان این سفر تلخی‌های زیادی را نیز چشیدند، آن هم برای اینکه بتوانند صدای صلح‌خواهانه مردمشان را به گوش جهانیان برسانند. تقریبا 8 ماه قبل سفر خود شروع کردیم، از کشور ترکیه، بلغاریا، یوگسلاویا، هنگری، اتریش، چک، جرمنی، دنمارک، هالند، بلژیم، فرانسه، ناروی، لندن و حالا امریکا رسیدیم. من دا اغو غک دا نره حوادونو تا او بالاخره ملگرو ملتونو تا غوارو چه دا ورسو چه افغانان جگره نخوخی، افغانان جنگ جگره تا نفرت وای، او بالاخره د افغان بچه قلم غواړي، د افغان بچه کتابچه غواړي، د افغان بچه خونځه غواړي، او د افغان بچه د ژوند اسانتیا غواړي. میگویند تلخترین تصویری که از اروپا دارند وضعیت نچندان خوب پناهجویان کشور در آنجا است. مشکلات خصومون د خپل سفرم ډیر مشکلات و، او تاسو به د ماجرینو په حق لوایم چې ماجرینم په کوم هیوادو نشمون راغل، خصوصا په ترکیه، بلغاریا، سربیا، هنگری که دیر بد شکلی قرار دارد. این دو ورزشکار کشور تاکید میکنند که بزودی میخواهند به مقر سازمان ملل بروند تا پیام صلح‌خواهانه مردم افغانستان را به آنان نیز برسانند. سال هاست که مردمان کشور از جنگ و خشونت به سطوح آمدند و از هر راه ممکن برای تامین صلح در کشور میکشند، حتی اگر این را به دشواری راهی باشد که نادرخان و پسرش با رکاب زدن پیمودند.